السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. زه یم ډاکټر ریاضفي. نن ټاپک چې کوم دی زموږ سره هغه دی PEM یعنی پروټین انرجي میل نیوټریشن. پروټین انرجي میل نیوټریشن څه ته وایي؟ Malnutrition is defined as a pathological state resulting from relative or absolute deficiency of one or more essential nutrition. کله چې زموږ سره د په جسم کې د پروټینو وغیره کمی راشي نو دې ته موږ ویلی شو مین نیوټریشن. او دا کم او زیات تر کمو مریضانو کې راځي چې کم مریضان هغه صحیح طریقې سره هغې ته خوراک نه میلاوي، یعنې خوراک هغې ته انډه نه میلاویږي، غوښه ورته نه میلاویږي، ټیک شوله، نور چکن ورته نه میلاویږي، نو او ویټامین ډي ورته نه میلاویږي. داسې قسم مریض چې کوم دی هغه د مین نیوټریشن شکار کیږي. تاسو به د سکرین باندې دا پکچر وګورئ، دا دی میل نیوټریشن والا پیشنټ. کله چې د ویټامین ډي او دا انرژي کمی په مونږ کې راشي نو بیا زمونږ د ماشوم خپې وغیره دا شان چیړه پین یعنې ریکټ هم ورته ویلی شو. بیا زیاتر داسې ماشومان مونږ له کلینیک ته راشي نو د دوی چې کوم سرباره وي هغه وایي دا مولا ته بوتلې وه یاره دې سره سوري ده، دې سره دا شی دی. سوري چې کومه ورته وایي دا د سره کتاب چې شته دی نه او نه دا د میډیکل څه دغه دی ډایګنوسس دی. سوري څه ته وایي؟ نه ښکاري، نه سړی محسوسوي، نه دغه خو به دا د جاهله مولیانو خبرې دي چې داسې قسم خبرې کوي چې یاره ماشوم سره سوري ده یا پیریان دي ورسره. دا ګورې مکمل په دې به هېڅکله یقین نه کوئ. د دنیا تعویضونه ورپورې ځوړند کړي وي. تېر وخت کې داسې یو مریض رالو، ما ورته مې د یو شرط به درته علاج کومه چې دا تعویضونه هر څه به ترې پاک لرې کړې، پاک پې ولمبې، ټیک ته، نو انشاءالله د دې به علاج سر کړي او به ټیک ټاک شه. ماشوم شکر دی اوس 75% ټیک شوی دی. نو دې له خوراک نه ورکوي، د دې د صفایي خیال نه ساتي، نوکان یې غټ غټ وي، ټیک شوله، او نه لمبی نه دغه کوي نه د خوراک خیال ساتي، بیا وایي دې سره سوري ده. دا مکمل غلطه خبره ده. سوري د سره د یو شي وجود نه ښکاري هغه به ته څنګه تسلیمې؟ سوري څه ته وایي؟ یاسې په دې باندې لږ تاسو ما پوه کوئ چې سوري ویلي څه ته شي. دا بالکل د میډیکل د اصولو نه خلاف خبره ده چې د مولیان کمې خبرې کې ماشوم یې سره سوري ده. ټیک شوله. همدا د دنیا تعویضونه خو تا هم ورپورې ځوړند کړي دي، نو کم دی چې ماشوم دې ټیک شو. او ډېره چې کله موږ پروټین سټارټ کړو، مین نیوټریشن د دې ریکورینګ وکړو، ماشوم په خپله باندې ټیک ټاک شي، بیا نه سوري وي، نه یو شي وي، نه بل شي وي. د دې پرایمري سټیج چې کوم دی کله چې موږ له خوراک نه میلاوي، یا سیکنډري سټیج چې کوم دی موږ له خوراک میلاویږي خو جسم چې کوم دی هغه نه یوټیلایز کوي، نو د دې هم دوه وجې کیدی شي. د مین نیوټریشن چې کوم دی دا ډېر زیات تر کامن دی په ماشومانو کې، لیکن په بالغو هلکانو یا جنکو کې هم د دې کیسې زیاتر ډېر په تیزۍ سره روان دي. ولې چې موږ ته صحیح پراپر خوراک نه میلاویږي نو د دې په ذریعه باندې د دې په وجه باندې موږ د مین نیوټریشن شکار کیږو. او دا کیس زیاتر افریقا، نایجیریا دې ملکونو کې زیاتر راځي. د دې بیا یو څو کازز کیدی شي. نمبر 1 چې کوم د دې پرایمري کازز دی impaired lactation especially when women become pregnant earlier. یو خو دا دی چې زیاتر زموږ په معاشره کې د بلوغ جینۍ بس تازه بالغه شي، هغه واده شي، نو هغه بیا په وخت باندې پریګننټ شي، نو هغه کې دونه نیوټریشن او دونه پروټین وغیره صلاحیت نه وي چې هغه خپل ماشوم ته د پیو په ذریعه باندې ورکړي. نمبر 2 چې کوم دی اګنورنس آف وینینګ. کله چې د زنانو ماشوم وشي، پښتو کې ورته موږ وارګه وایو، میډیکل کې ورته وینینګ وایو، ټیک شو، نو په کار دی چې دا موږ خپل ماشوم له ګنټه کې دننه ورکو. ولې زنانه ته تکلیف وي، سر نیازمینې وي، نو هغه دونه غم نه کوي، ټیک شوله. نو چې کله مونږ وینینګ چې کوم دی دا اګنور کو او په ټایم ماشوم له ورنه کو، د دې به بیا هر ټایم خېټن خرابوي، هر ټایم به جاړي، کاهلي، سستي، د دې څیزونو بیا شکار شي. نمبر 3 چې کومه غټه وجه د هغه پوورټي دی، غربت دی. ځکه چې کله فیمیل پریګننټ شي نو هغه ته دا
خو خوراکونو ضرورت دی چې هغه وخوري، د هغې په ذریعه به د دې ماشوم ته خوراک هم میلاویږي. خو نن سبا چونکې معاشره ډېره غریبي ده او ډېر زیات غربت دی، نو د دې په وجه باندې خپل ماشومانو ته چې کم د پروټین او ضرورت دی انرژي هغه مونږه پوره مقدار سره نشو رسولی. سیکنډلی د دې چې کم کازز دي هغه اوس موږ ډسکس کوو. د دې کم کلاسیفیکیشن یې په فرست ډیګري کې د دې وزن چې 75 نه 90% پورې وي، نو دا د خپل ایکسپیکټډ وزن نه هم کم دی. سیکنډ ډیګري چې کم دی کله چې د 60 نه والا تر 75% پورې د دې ایکسپیکټډ وزن دی د دې نه کم وي، نو دا یې سیکنډ ډیګري شوه. تھرډ ډیګري ماشوم چې کم دی بیا مریض چې کم دی هغه چې کله less than 60% of the expected weight شي، نو دا چې کم دی third degree of secondary malnutrition کې راځي. د دې بیا 2 types دی، marasmus and kwashiorkor. انشاءالله دا به نیکسټ لیکچر کې موږ ډسکس کوو. تر هغې پورې مال اجرا کا اجازت د الله په امان. تھینک یو سو مچ.